د افغان ملي اردو ځواکونه د افغانستان د اسلامي جمهوریت دولت ریښتینی ساتونکي دي چې اسلامي ارزښتونو او د هیواد کلتور ته درناوی لري. د زده کړو او تاکتیکي روزنې سره سره افغان ملي اردو عقیدتي او فرهنګي زده کړې هم ترلاسه کوي، څو خپلې اسلامي، کلتوري، ټولنیزې او مذهبي دندې سرته ورسوي. د اسلام به نظره ملي اردو د هیواد د ملي خپلواکۍ، ناموس او د هیواد له حریم څخه د ساتنې او دفاع لپاره دی. له خپل هیواد سره مینه نیم ایمان دی، نو ځکه په هر انسان باندې فرض دی چې له خپل هیواد څخه دفاع او ساتنه وکړي. ایمان او عقیده باندې باور او ژمنتیا په ملي اردو کې یو څرګند حقیقت دی. دا نه یوازې دوی لپاره یوه سپېڅلې دنده ده، بلکې یو عقیدوي عمل هم دی چې د دندې په وخت د دوی مورال لا لوړوي. شکر الحمدلله، موږ مسلمانان اردو ته چې راغلي نو دا زموږ د پلار نیکه وطن دی او همدې کې موږ خدمت کوو. شکر دی، هر قسمه سهولت موږ دلته شته. مونځ، قرآن مجید، عقیدتي درسونه موږ ته معلمان دي، امیرین دي، موږ ته مخکې درسونه وړي د عقیدتي. خدای، هیواد، دنده.